السلام علیکم جی زیم اردو خان دا ٹرانسجنڈرس کمیونٹی دا خیبر پختونخوا پریزیڈنٹ اور سنگ چې تاسو ته پته ده چې مینوال زموږ په چینل باندې تاسو سره زموږ د کمیونٹی حوالے سره چې څه خوشحالی وي څه غم وي هغه موږ شیر کوو. نن دغه شان زموږ سره یو غم وړاندې شوی دی چې هغه خواجه سرا سره یو حادثه شوې ده. نو راځي مینوالو چې د هغې د ګورو سره او د هغې چې کوم شاګرد دی د هغوی سره خبرې وکړو د هغې حوالے سره. موږ نن دې ټایم کې ایل آر ایچ ہاسپٹل کې یو اور آپریشن تھیٹر کے دن ناست ہوں ویٹنگ روم کے اور گور چداغی سچویشن دے اور آگے کم چدا مریض دے خواجہ سرا آگے چچا وہا لے دے پچاڑو باندھے نو آگا دن نہ آپریشن تھیٹر کے پروتے نو دا داغی شاگر دے دادی مینوال چی دین تپوز کچھ دا سم السلام السلام علیکم بچے السلام سدے طلحہ او تا سو کم دے کچھ دین پات کی گئی بٹھے لگے او دا څه مسئله وسه حادثه وا زموږ د مینوال ته وړاندې کوي جی دا موږ میک اپونه کولو ما هم زموږ دیرې باندې څلور تنه راوختلو وی دینه مخکې موږ ول یو نیم لاک روپۍ ورکړی وی بیا راوختل وی نورې پیسې به راکوي. دا کسان څوک وو؟ اول یو نیم لاک روپۍ ورکړی وی دا کسان څه بدماشان دي دا غیزې وو نو مخکې ول دی پیسې می سی ورکړی وی بیا بټخیله کې اوسیږي او جی بټخیله کې اوسیږي بیا را خطل وی 15 لک روپے بنوري راکوي. نه مخکې چې پیسې غوښتي د سپې سي دنه غوښتي او مخکې هم دی زما دی ګورو سره سم مساله ونو دینه پیسې غوښتي سم مساله ما کول کې وای چې ټول ته پته ولګي دی سری اس مساله نه خو بس دی ملګری وو غي پرې خو دی وو نو هغه ته پیسې غوښتي نو دی ولا پیسې هم ورکړ وی او هغه دی چې کوم کمر نیول وغه وته هم دی پرې خو دی وا دا ته بالکل فارغ شوی وو او دا سونه پیسې دی نه ورکړي وی چې غوښتي دی نه پیسې دی یو نیم لاک روپے ورکړي دی یو نیم لاک روپے ولا ورکړي 5 لاک نورې غوښتي اوس دې سونه ډیمانډ کو 5 لاک او اوس سینند کم حادثه شو نه پدی ټیم باندې تاسو چرته وای پدی ټیم باندې من کمرو کی کمره کیو میک اپ خوکړو پروګرام لتلولو نو اغه موږ پسې کمرې ترالهلو کمره کې جنگ جوړو خو چې موږ کمرې نه کتر اكو شو مارکیټ ته گاډی ته ختو نو زمنګ لارې نیول و په پروګرام لنه شیتلې چې سوخه پیسې نه دی راکړي یعنی پیسې په دې ټیم باندې غوښتي په دې ټیم پیسې راکې نو الله غي په پروګرام نه زی مونږ ورته ودرې کې زمونږ په خبر کې ګورو دي مان سیره کې دي چې اغه دوه درې تنه مشران زمونږ کینی تاسو برا شي کینی خبره به وکړو نو اغه وینم مونږ خبرې مبرې ته بالکل انتظار نه کوم مونږ له په دې سات پیسې راکې وي بیا زما ګورو کې چاړو منډلا او کم زبانی وهالو په خېټه کې ول چاړو منډل او سو گزارې والے دي تو گزارې والے دي چاړې په کې سما دي باندې چې لګتا هم له پیسې را نکړلې پیسې را نکړې چاړې په کې سما منډلې وا او غیله کلمی ټوله راو واسلې دي استاد سو د حکومت نه څه ډیماند کوي څه غوښتنه کوي بس منګلې دي انصاف راکين د کی زیاته غلطی د خواجه سره او دغه دنیا دارو ده دغه دنیا دارو ده مونږ کورونه بارونه پری خو دې زمونږ ګم شاته واړه واړه رونه خويندې دي مونږ به بدماشانو او دنیا دارو له پیسې ګټو کنه ځان له ګټو مونږ ته خوم کور کې خرچي دي مور خپل را ته پته مانی ناس دي مونږ خوم غریبانان یو نو مونږ به خلکو له ګټو کې ځان له ګټو تاسو دا کوم ملګری دا اوس چرته دي دا د اپریشن ټیټر کې دي خجی مونږ د دې نه پس وس د دې چې کوم استاد او هغه د دې دا ګورو دي چې دنه هاسپټل کې دي د دې نوم څه دي د دې نوم پیپسي دا چې کوم اوس هاسپټل کې دنه اپریشن ټیټر کې پته ده چاحت نوم دي خپل چاحت نوم دي چاحت خپل نوم لکه چاحت دي چاحت یو مشهور په پیپسي ده خجی خا خا نو اوس د دې چې کوم ګورو دي نو هغه دا چاحت ته اپریشن ټیټر کې چې دنه پته ده او د اغي چې کوم ګورو دي نو هغه دا د بلاړه د اوس اغي سره خبرې کو چې هغه د دې حواله سره خبرې کوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم دې بیا زما انګریزو دا د دې مسلې حوالی سره ته د دې از ګورې کنه نو دا تسبې لغواړې لکه تسبې چې اوسو شي نو بس مونږ ته انصاف پکار دې ها او دا چې کومه چاحت اپریشن ټیټر کې دنه دنتا سره ډاکټر رویه برتاو څنګه دې برتا خو را سره خه دې ها او د حکومت نه څه غوښتنه کوي د دې کیس به بارے کې چې یا دې مجرمانو بارے کې یا دې خپل پیشنټ بارے کې کومه چې دنه اپریشن ټیټر کې دا بس مونږ ته انصاف پکار دې نو پر یو ورځ نه دې خلکو استاد دې شاګرد چې د مخکې د سچا سره مسلې شوې کده پهل دل دا مسله شو مطلب مینه دا پهل مسله دې کس سره او ته چرته کې پاتې کې کوم رنګونه کوله زه په خبر کې پاتې کېږم تاسو چې رنګونه کول نه سي وي ما ته وی چې تراش کندا شاګل بل زغه کم کنه زما د لاس به خوښ شي ها بار بار مې زه در زم مې زه خپل مشران نه غونډم د بیا م صبر ورنه کو زنن ورتلم ها خو دې ما ترنګ وکړو چې ګور د قشان مسله ده
نو تاسو خنه وجه تاسو ورغلی وای دا مسلم حل کړی وی نو مسلې ته زپره نه خدم زنن تلما او خو بس هغه دورین وکړو د قشان مسله وشو زنن لار نه راوګرځیدم خلک تاسو په لار باندې وینن روان وی په لار او روان او ما او دا څه خبرې پیسې دي نه غواړي ولې ته دومره ډیر غټي روپی غواړي پته نه لګي په مخه ته غواړي تنگول کینو دسې مسلې خو ستاسو د کمیونټي سره نور هم ډېرې وشوې که نه څوک په چړو باندې څوک پخې څوک چې دی نو حلالوي څوک کې ولي څوک دینه سرونه ګنجي کوي نو آیا تاسو نه غواړئ چې ستاسو د کمیونټي لږ ځان چینج کړي چې ځان کې ته تبدیلي راولي نو بس څه ویم دو په خپله دغه راغستې دی نو یعنی په کار ده چې ځان بدل کړي که نه دې معاشره کې دي دې کسان تمام رنګونه کړل چې قلار شئ ته قلار شئ ته خو تنګول به که نه ډېرې ته بار بار ورتلل مال دون دونه پیسې راکړې دون دونه پیسې راکړې نو یو پیرول زما په لاس ورکړې خو دوباره ته بیا غوښتې پانچ نو تاسو په دې خلکو باندې سه رپورټ یا مخکې سه تاڼه کې خبره اتره کړې وه رپورټ هم کړی و خو هغه وایي چې زما هیڅوک هم نشي څه کولی نو دې کسان وایي چې زموږ سره نشي په نشه په شرابو کې به راختله که نه کسان نشه شراب هم کوي شراب هم څکي نشه مشه یې کول په شرابو کې بر راختله او دا هم به دې بټخېله کې پاتې کېږي بټخېله کې پاتې کېږي نو دا څه بدماشان دي که نه سم خلک دي څنګه خلک دي ځان ته بدماشان وایي نو ټرې مریض کې ځان ته بدماشان وایي د حکومت نه څه غوښتنه کوي بس موږ ته انصاف پکار دی وادورې مینه والو څنګه چې تاسو وکتل چې د هغوی ګروم خبرې وکړي د هغې شاګرد هم خبرې وکړي او هغه چې کوم پیشنټ دی هغه پریزنټیټر کې دی چې هغه راوځي نو هغه به موږ تاسو سره شیر کړو وبخایو چې د هغې څه سچویشن کې ده او څه د هغې څنګه پریزنټیټر کې آپریشن وشو هغه چې راوځي هغه به د نشې حالات کې خو موږ به تاسو سره شیر کړو وبخایو چې هغه پیشنټ اوس څنګه ده نو مینه والو دا دې حده پورې زموږ انټرویو وه تاسو ته خبره وړاندې کول چې زموږ د کمیونټي سره دا مسلې مسلسل را روانې دي داسې کېږي خو څه انصاف موږ ته نه میلاویږي نو خدا را د ګورمنټ زموږ د کمیونټي زموږ د خواجه سرا خویندو په باره کې سوچ کړي او د دې لپاره چې کوم قانون کوم پالیسیانې جوړ شوي دي په هغوی د زر چې کوم دی نو قانوني کاروایانې وشي د دې نه مخکې دوه نورو کسانو انټرویو شیر کړله چې هغې د دې کم چې زموږ ملګري وه پیشنټ وه چاحت چې هغې تعلق د بټخیل سره او د هغې اپریشن وشو هغه موږ تاسو د هغې ویډیو هم وښوله چې اپریشن کیا څنګه روانه ده او د هغې اپریشن ډیټر نه راوویستله هغه اوس څه سچویشن کې ده نو شکر دی د هغې اپریشن کامیاب شو او د هغې نه پس چې کوم دی نو هغه دلته موږ ګولډن بلاک کې چې کوم دی نو داخله کړله او ډاکټران وایي چې دوی به دلته کې لا فی الحال وي چې څو پورې د دوی ټریټمنټ سر ته نه رسېدلې دوی به دلته لا داخلي نو د هغې دپاره زموږ د چې کوم پیشنټ وه د دې دپاره زموږ ملګري راغلي د مانسیری نه په دې صحت راورسېدې راځئ دوی نه تپوس کوو چې دوی د دې حوالې سره څه خبرې کوي السلام علیکم جان وعلیکم السلام تاسو د کوم دین راغلی د مانسیری نه جی موږ مانسیری نه راغلی دا ستا ملګری وه جی زما سټوډنټ وه او زه هغې لپاره راغلی ما پهله خبره خو دا ده چې دا بټخېله کې اوسېده دالته یو کس دی عثمان نامه یې ده او هغې سره د دې هغې وایي چې ما سره ملګرتیا وکړه نو دې ورته وایي چې زه ملګرتیا تا سره نه کوم ټیک شو نو دې ورته وایي چې ما له به 5 لاکھ روپۍ راکړې 5 لاکھ ډیمانډ یې ورسره کړی وو او هغې نه پس دې وایي چې زما مشران را شي زه به تاله دغه کړم او دا اتله پروګرام لپاره تله او دو چې کوم دی نو دې عثمان خپل پترو منې کسان لېږلي دي او دې منې قتلانه عمله یې کړې ده دې منې یعنی خپل طرف نه دا وجله وجله بالکل وجله خپل طرف نه د دې باره کې تاسو څه وایي د حکومت نه څه غوښتنه کوئ دا وایو چې موږ له دې انصاف راکړي بس موږ دا غواړو او تاسو د مانسیرین سپیشل لکه دې خبرې لپاره راغلی جی بالکل خبرې لپاره موږ راغلی پیشنټ سره خو تاسو خبرې وشولې د موږ د کوم مرګري چاحت ته هغه تاسو تسلګي چې دا به ښه ان شاء الله ان شاء الله الله دې خو په لخه کې او چا چې وسدا کار کړ دې الله دې خو تبا او برباد کی اف ای آر چې موږ دا کسان سونه دي د دې سونه ګروپ دی دا خو دغه وی 4-5 کسان وای نو 4-5 کسان دي او نور چې کوم موقع منې چې کوم دغه ونو هغه دا ولاړه وه موقع منه نور دینه تپوس کې دمه تاسو ته وای السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم دی زما نوم کشش چات دی او مانسری کې پات کې کوم خطه د مانسری نه راغلی دا مسله چې کېدل نو دې سره په گاډي کې ته موجود وي دغه ټیم جی مونږ ډېر کې نه سمې کپ مو کو دال کان راغ دروازه او ټکول چې دروازه او ټکول نو ما دې تل ممبر کولا کم دې تل ورشه چې زوارغ لمارته سو کې نو ځان غلې کړه جواب نه را کولو څنګه ور کولا کو نو راغ په نشه کې کې نهسته
نو دې ته एकदम کنزل خور مور شروع ها احساس نه کوم مخک مرګری غوی دا وی چې مون گاڑی ته خاتون دم سره داسې حرکت کو دې په ډیره کې وو په گاڑی کې وو نه غو پهله گاڑی کې ګورا پهله چې کنه کمر کې کنزل وی ناګا نه وکړلې نو بیا دې لاندې کوشو چې لاندې کوشو نو ما ورته ګورا رور خید مون ملمان راغلیو دې کسان لکه پهله ډیری تر وخت دې سره بدتمیزی کولا اغه نه پس دوی بیا لاندې کوشو سره ډیره کې بدتمیزی کولا نو یو بل ته کنزل منزل وکړې زما عملګر غریب غلې شو دې چې مون زیادون چې اخ ملمان راغلې دا نو خید غلې شو کنه دی لاندې کوشو ځل لاندې به ګورو نو مونږ تالی واچو ما ځل بس لاړل چې تالی مونږ واچولې دی لاندې نه نور سم نو چاکوان ورسرو دا سلو پنځه کسانو چاکو ورسرو دی په خېټه کې والو ما لوخ پتنو دی په مخې والو نو ما غلې دی کور کړل نو ما دا اجرا وکړه دا وی دا پرې دا وی زما زخم دی چې ما لاندې وکړه ټول وینو زما په مخامخ باندې چاکوان باندې واله بیا ما دا گاڑی ته واچوله چې گاڑی ته واچوله بټخیل ته دغه ته بوتله هسپتال ته هلته نه بټخیل کې هسپتال شته جی ها هسپتال شته خو داسې هسپتال لکه سرای چې وي نه ډاکټر تاسو هلته کې چې دا هسپتال ته ویوړل نو ډاکټران تاسو څه وي چې مونږ هلته ویوړل ډاکټران داسې هیڅ خبرې ونه کړ ډاکټران ها ها بل کوله چې هغه وکتل چې زیاده کې ما ته دا خو زموږ سهیلی مړه کېږي تاسو ها ها کوئ مونږ انسانان نه یو دې بلډ ځای کېدو هغوی به تخندل مالو پټي به انځر زر تړل نو دې کې دوی دغه راغ ډاکټران یو پولیس والا راغو هغې به عمل زر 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 کاغذ ولیکلو وی زه لاشې سوات ته بوځې ما ته چې نه سوات ته هم نه بوځې څنګه چې دا هسپتال دس به سوات هم وي بیا ما ډایرکټ پېښور ته راوستو چې پېښور ته مې راوستو تاسو په خپل مرضۍ پېښور ته راوستو که هغه هسپتال ویل تاسو وایي چې دا کې ټي ایچ ته بوځې نه جی ما خپل مرضۍ باندې پېښور ته راوستو سوري لارښته جی جی پشاور دی اسپتال ته میرا سی لارش ته میرا واستو کما سوات ته بوتل وس پته لگی دا پلار کی دخشوی او دا چې کما لگی دین کافی بلډ خو بزوم زای شوی جی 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 زما کپڑے ټول د وینو ډکی ویا ما غدا دی ډاکټران ته دا احساس نو چې دا دوه درو غنټو لار د پشاور پور د دې بلډ زای کیږي هغه تاسو داس نه مشم بد علاج کو نه جی نه هغه سم نه هغه چې مونږ د دې علاج نشو کولیا ها د حکومت نه څه غوښتنه کوي چې تاسو د پاره دې څه وکړلې شي بس موږ د پاره دې انصاف وشي او دا کم کسان چې دغه کې ملوث دي دې گرفتار شي او بس نور سم نشم ویل نو سبا وایم تاسو کمیونټي سره بار بار داسې کیږي د خپل کمیونټي ته څه پیغام ورکول غواړي خپل خواجه سره خويندو ته بس زمو خواجه سره خويندو ته بس سو وایم چې دار چا سره کیږي نو زه خو چاتم سره نشم ویل بټخیل اجراګان خدا سي دي چې هغه خو بل سره نه ودرېږي چې دا ټول ودرېږي او بل سره اتفاق شي نو بیا داسې لانجې ګنجې سبم نه وي مینوالو څنګه چې تاسو واوریدل چې دغه شانتي دا داغي مرګری دا او داغي ګورو هم دا د مانسیره کې او دا ول د اغه زین سپیشل راغل دا د سیدا د دامل هم د مانسیری نه راغلی دا نو مینوالو دوی هم دغه یو غوښتنه کوي د خپل حکومت نه چې مون سر دی پوره پوره انصاف وشي او چې کم ملزمان دي دوی ته دی پوره پوره سزا ملاو شي نو خدا را زمونږ لپاره دا قانون چې کم جوړ شوی دی 2018 کې ایکټ پاس شوی دی دغه زموږ پالیسیان جوړ شوی دي نو کچري دغه ملزمان ته پوره سزا میلاو شي نو ځن وې مچ کې دي چې دینه بس دته بل حادثه نه راځي بیا خدا حادثه ورست پوره زیاتی کې د خواجه سرا کمیونټي سره او خدا را پدی باندې اکشن واخلې زموږ کمیونټي ته تحفظ ورکي او زموږ کمیونټي ته انصاف ورکي چې دی ملزمان ته پوره سزا میلاو شي نه اندره پر به یو ملزم هم داسې حرکت نه کوي دینه علاوه د چکم د بټخیل هاسپټل دی اې کې کم ډاکټران ته دې مینه سوال وکړو نو کچري د دې د ټریټمنټ الته شي نبه دې دونه بلډ ځای کې دونه بد دې پور دومره کړی دا نو خدای دې ته پوره پوره الته کې منصاف ملاو کی او چې کوم دا بټخیل هسپتال دا ډاکټرانو ته زمينه سوال کوم خپل چینل په تربانی چې دام د خوده بندگان دي او ساس پشان انسانان دي او دې هم ساغلی دام چې کوم دې جی جی تاسو خبره کوي او دې نمخ کې راغلو زمنګ درې سلو رزو شوي زرا غلی من مستیا باندې نمخ کې ما باندې چړي چاکوان راځي موږ سر بزې دې دا چې کوم چا قرض پات کې دې ورته چې نه دا خو ملمنه دا پوه شوې نو هغې د وجه نه مسته نو بیا راغله فن شنګونه یې موږ له خراب کړو نن داسې کار را سره وکړو بتۍ غوستله دا تاسو اورئ چې دغه شان د دوی سره دا ظلم زیاتې روان دي نو زه د بټخیل ډاکټرانو دپاره یم چې خدای را هغوی ته دي دوی خواجه سراو ته دي هلته کې پوره ټریټمنټ چې کوم دی نو هغه دې ملاویږي باقاعده د موږ په نوم باندې صحت انصاف کارډونه دوی جوړ لګیا دي جوړیږي نو چې په هغې باندې دوی ته انصاف نه ملاویږي او دوی ته په هسپتال کې هم نه ملاویږي نو دوی به د هغه غریبانان به د هغه ځای نه دې د پور چرا دي نو دوی کې خو به چې کوم خواجه سرانو دونه بلډ ضایع کیږي بچړو چاکوانو والے شناخو په هغه ټیم باندې مري نو د خدای را دوم د خواجه سراو ځان زمون د پاره ډیر خوګ دی ډیر خدي او خدای را دی باره کې سوچ کوي
نن مونږ د ایل آر ایچ هاسپټل چې کوم اعلی ډاکټران دي د هغوی ټولو ډېره شکریا ادا کوو چې دا نن فرسټ خواجه سرا و چې دلته کې د هغوی ټریټمنټ نن باقاعده ډېر ښه طریقې سره وشو. او د دې نه علاوه د پولیس کمیونټي چې نن دلته د چا چا ډیپټي وه هغوی زموږ سره ډېر ښه طریقې سره کوآپریشن وکړو. او خورم بھائی چې کوم دی دلته پولیسو نن د هغوی ډیپټي وه مونږ د هغوی ډېره زیاته شکریا ادا کوو. د دې هسپتال چوکۍ چې کوم انچارج دي هغوی چې کوم نن ډیپټي وه د هغوی پولیس ډېره زیاته شکریا ادا کوو چې موږ سره ډېر ښه کوآپریشن وکړو. دې هسپتال سیکورټی ګارډ چې د دې نه مخکې ما سره یو واقع شوی وه خو نن مونږ سره د هغې نه بعد ډېر ښه طریقې سره ډېر ښه کوآپریشن وکړو. او مونږ د هغوی ټولو چې کوم دی نو ډېر زیات شکریا ادا کوو چې د دغې مسلې نه پس اوس به انشاءالله زموږ د ټرانس کمیونټي یو خواجه سرا سره داسې مسله بله نه راځي. نو مونږ د ټولو ډېره د زړه نه ته نه ټوله کمیونټي څومره خواجه سرا کمیونټي د خیبر پختونخوا ټول دا دي ولاړ دي ټوله ډېره زیاته شکریا ادا کوو د پولیس کمیونټي د ایل آر ایچ چې نن د چا چا ډیپټي وه او د ایل آر ایچ نن د اعلی ډاکټرانو افسرانو چې هغوی زموږ سره ډېر ښه طریقې سره کوآپریشن وکړو زموږ د پیشنټ ډېر ښه طریقې سره ټریټمنټ وکړو د هغې آپریشن وکړو. نو تھینک یو سو مچ. د الله په امان. د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ.